زمونږ سره نوښار د سیمې یو مېلمه پاتې دی موجب زلمی صاحب هغه له دعوت ورکوو چې راشي تاسو یې واورئ په توجه باندې ډېر ښکلی لیک کوي هغه د دعوت ورکوو موجب زلمی صاحب چې راشي او تاسو مخاطب شي. بسم الله الرحمن الرحیم. په تبر ځکه وران وران او بهتر سوالې کېږي نختر ستا د خپل وجود حصه پکې شامل ده. په تبر ځکه وران وران او بهتر سوالې کېږي نختر ستا د خپل وجود حصه پکې شامل ده. شرابو کې په خپله دومره جوش کله کېدی شي د یار د زمزمي خولو قطره پکې شامل ده. شرابو کې په خپله دومره جوش کله کېدی شي د یار د زمزمي خولو قطره پکې شامل ده. خبرو ته د هسې وخت په لار کې نه ودرېږي د ډېرو صورتونو ترجمه پکې شامل ده. ډېره مننه. او دغه نظم نه مخکې یو دوه شعر ویمه چې په دې پاتې دنیا کې د ارمانه تاوېدم بس لکه مندر کې د بګوانه تاوېدم. دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاوېدم. دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاوېدم. کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو د ځانه تاوېدم. ډېره مننه. دا نن چې مې ته وینې او پرې کړې وزر پروت یم بوراکو مه څه وخت کې د اسمانه تاوېدم. ډېره مننه. دا نظم دی چې تیاره زما نه ځان وساته زما بیخي ونه کړې د ښاپېرک په مزاج زه په تیاره مین یم رڼا عذاب وي ماته زه په تیاره کې اوسم. زما ډیوه د فکر بې تیلو مړه وي مدام زما مقصد او منزل ټوپک د بل په اوږه خو بس د بل په اسرا ما خپل قدم اغستی زه په تیاره مین یم رڼا عذاب وي ماته زه په تیاره کې اوسم. ای ته خبرې صیبه زما مکتب او کتاب ما ته دا درس راکوي بېوسه اوښکو باندې ختمه کړه خپله تنده د غریب وخې توګه مړوه خپله ګېډه د سناورو ښار کې بې نوره ژوند کومه زه په تیاره مین یم رڼا عذاب وي ماته زه په تیاره کې اوسم. زما په نیت کې فرق زما تور شوي زړه نه به یو ډېران هم ښه وي. زما د سترګو نظر لږي خو دومره لږي چې ښه او بد وینمه خو بیا هم ړوند پاتې شم. په مخ کې خوله هم لرم ژبه یې هم راکړې توان د خبرو لرم خو کمزوري مې دا ده چې په تیاره مین یم رڼا عذاب وي ماته زه په تیاره کې اوسم. ډېره مننه. ډېره مننه. شو مسلط په مونږه زمونږ د نیت په بدله د شرمخانو بچي د آدمخور غاښونه اږدي زمونږ په مرو وینې مسکي لګیا دي. زما واکدار د وطن د مستقبل د بچو په تورتړو غلی دی. هر څه کولی شو مونږ ځان خلاصولی شو مونږ د دې جابره پنجو ګوتې مروړلی شو مونږ بدلون زمونږ په لاس کې او راوستلی شو مونږ یا په تندي سپېره یم یا خو په ژبه ګونګې یا کمزوري مې دا ده چې په تیاره مین یم رڼا عذاب وي ماته زه په تیاره کې اوسم. د دې جابره پنجو ګوتې مروړلی شو مونږ بدلون زمونږ په لاس کې او راوستلی شو مونږ یا په تندي سپېره یم یا خو په ژبه ګونګې یا کمزوري مې دا ده چې په تیاره مین یم رڼا عذاب وي ماته زه په تیاره کې اوسم. راشه تاریخ وګوره زه د خالد بچی یم ما کې همغه جذبه د دین صحیح پالونکی ستاسو په رګ کې وینه په مونږ کې مینه ګرځي د باچا خان فلسفه زما حصه د ایمان د باچا خان فلسفه زما حصه د ایمان د سرې جنډې د لاندې په سیوري ژوند کومه خو یم بې قدره ځکه چې مې پښتو ژبه ده زه حق تلفی وخوړم ما سره فرق کېږي زما حصه دلته کې د څو تورمخو جیب ته تپوس د چا نه وکړم تپوس
د چا نه وکړم زما د کور بچی هم باطل ته سر ټیټوي ځکه خو غلی شمه چې مې پښتو یې رکړه زلمیه ای زلمیه مطلب دې وایه مړه دا مړ پښتون راویښې څه اسرافیل خو نه یې چېرته جمدو ته ورشه دا نصیحت دې وکړه ما نه دې خوله غلې کړه زه په تیاره مین یم رڼا عذاب وي ما ته زه په تیاره کې اوسم زه په تیاره کې اوسم زه په تیاره کې اوسم جذبې دې کړه اوچتې د غره سر شه هله نر شه جذبې دې کړه اوچتې د غره سر شه هله نر شه په ګوته مه پټېږه لکه انور شه هله نر شه او بېوره کوډګۍ له چېرته ورشه هله نر شه بېچته څو بوتانو له مندر شه هله نر شه پنځه آبونه پرېږده دا د خپلو کې تقسیم کړي پنځه آبونه پرېږده دا د خپلو کې تقسیم کړي پښتون یې خپله ځان ته سمندر شه هله نر شه او ای زه به کربلا کې د حسین د سینې ډال شم ای زه به کربلا کې د حسین د سینې ډال شم او ته په ظلم ودرېږه شمر شه هله نر شه او په سر چې د بازان د جنګ نه ستړي شي او کیني عظمت لکه په شان د سپین غر شه هله نر شه حاکم به درته وتړي تمغې د باتورانو نقیب باندې چاړه راکاږه نر شه هله نر شه د دې اصل شکلې به درته وښیم دومره وکړه تاسو یې پېژنئ که نه د دې اصل شکلې به درته وښیم دومره وکړه پرون راته رانن که جادوګر شه هله نر شه ډېره مننه او هغې ته مازدیګر شه چې ټپو ته یې زړه کېږي هغو ته مازدیګر شه چې ټپو ته یې زړه کېږي شمکورو ته رڼا د سپین سحر شه هله نر شه بس دغه د حالاتو غلاظت ځان سره یوسه بس دغه د حالاتو غلاظت ځان سره یوسه سینه د داسې اوږد سمندر شه هله نر شه د سترګو په وزار یې د سینې نه روباسه زلمي غوندې د زړونو کاریګر شه